أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Dear students, I'm staff teacher engineer Kalimullah, director Bright Future Institute Batkhela Malakand. حاضر هم ستاسو سره د لیکچر نمبر 24 کم چې مونږه د پاپولر اپریټینګ سیستم په هغې کې مونږ خبره شروع کړې وه. پاپولر اپریټینګ سیستم مونږ په تفصیل سره په هغې کې ویلي وو، د هغې ټایپس مونږ ډیفاین کړي وو او خبره مونږ شروع کړې وو د نیټورک اپریټینګ سیستم. په هغې کې مونږ صرف یو اگزامپل ویلی وو نیټویر او د هغې مونږ تفصیل بیان کړی وو. اوس په ننني سلایډ کې کوم چې زمونږ د پاپولر اپریټینګ سیستم دا لاست ویډیو لیکچر دی، نو په دې کې مونږ دا ډیفاین کوو چې وینډوز انټي سرور د هغې په باره کې مونږ تفصیلي بیان کوو. It was introduced in 1995 by Microsoft. دا په 1995 کې مایکروسافټ والا دا بله وینډو راوباسلې وه او دې ته یې وینډوز انټي سرور. انټي سټینډز فار نیو ټیکنالوجي. کله چې مایکروسافټ والا په 1995 کې وینډو 95 راوباسلې وه، نو د هغې سره دا وینډوز انټي سرور هم راوباسلې وه. It is designed for client server network. دا د client server network لپاره ډیزاین شوې ده. The server in the network use window NT server where on the client side Windows NT workstation. دې کې داسې ده چې په سرور سایډ باندې چې دی Windows NT server انسټال وي او په کلاینټ سایډ باندې چې دی هغه وینډوز انټي ورکسټیشن دا انسټال وي. او دا وینډوز سرور چې ده دا یو د وینډوز انټي سرور دا د هغه وخت خپله ډېر زیات ایډوانس او ډېر زیات اپلیکیبل دغه ورک سرور و او په دې سرور باندې به ډېر زیات کار کېدو او مختلف کمپیوټر چې دی هغه به په دې وینډوز په تھرو باندې کنیکټ کېدله. د هغې نه بعد بیا یونیکس حوالې سره موږ په دې نیکسټ سلایډ کې خبره کوو. یونیکس اټ از ملټي ټاسکینګ نیټورک اپریټینګ سیسټم. دا ملټي ټاسکینګ دی او نیټورک اپریټینګ سیسټم دی. مطلب دا چې دا نیټورک سپورټ کوي. په دې په تھرو باندې موږ دا اپریټینګ سیسټم چې کله موږ انسټال کړو کمپیوټرز ته نو هغه دغه سپورټ کوي، کمپیوټرز کنیکټیویټي سپورټ کوي. It was developed in 1970s at Bell Laboratories. دا په 1970s کې په بیل لیبارټریز کې دا ډیولپ شوی و. بیل لیبارټریز چې دا په امریکا کې د پروګرامینګ ډیولپمنټ لپاره د سافټویر ډیولپمنټ لپاره لوی لیبارټري ده چې په هغې کې کم مختلف سافټویرز ډپلای کېږي، په هغې باندې ټیسټینګ کېږي او لوی لوی سافټویر په دې کې تیارېږي. اټ اس سی لی دا وینډو چې وه دا کمانډ لاین انټرفیس وه. مطلب دا دی چې دې کې مونږ کم کار به کوو نو هغه به ټول په کمانډ بیس باندې کېدله. په هغې کې به داسې یو کار نه کېدو چې په هغې کې ګرافکس وي، ځکه چې چاته به کمانډ یاد وي نو هغه به دا سیسټم چې دی هغه به په اسانه باندې اپریټ کولی شو. لینکس د نیکسټ سلایډ کې دا مونږ وایو چې لینکس از ا فري ملټي ټاسکینګ نیټورک اپریټینګ سیسټم. دا فری ده او بل دا دی چې دا ملټي ټاسکینګ هم دا په یو ټایم باندې ډېر کارونه کولی شي. او بله خبره پکې دا ده چې دا نیټورک سپورټ ده، مطلب دا نیټورک هم سپورټ کوي. اټ واز ډیولپ ان 1991. دا په 1991 کې ډیولپ شوی وه. سم ورژن آف د لینکس آر سی لی. څه ورژن چې دی هغه سی لی دی، کمانډ لاین انټرفیس دی، وایل ادرز آر جی آی او څه پکې داسې چې هغه ګرافیکل یوزر انټرفیس دی. زیات د دې ورژن چې کمی هغه ځینې اپریټینګ سیسټم په لینکس کې داسې دي چې هغه کمانډ لاین هغه په کمانډز باندې چلیږي، هغه په کمانډز ورته موږ ورکوو په هغه بیس باندې هغه اپریشن کوي. او ځینې ورژن د دې داسې چې هغه په ګرافکس یوزر انټرفیس دی، مطلب دا چې هغې کې موږ آیکن یوز کوو، د آیکن په تھرو باندې هغه شانتي کار کوي او هغه شانتي اپریشن کوي، نو هغه ته جی آی ویلی کېږي. د لینکس کامن اگزامپل چې دی نو هغه سیسو دی او د هغې سره ریډ هیټ د هغې کامن اگزامپل دی. د لینکس زموږ سره یوبینټو او دا مختلف قسم دغه چې دی اپریټینګ سیسټم دا د لینکس سره تعلق ساتي، دا د هغې مختلف ورژن دي. امید لرم چې په دې لیکچر کې به هم تاسو چې کوم دا نیټورک اپریټینګ سیسټم دی د هغې په باره کې مونږ ون بای ون ټول تفصیل بیان کو، هغه به تاسو زده کړي. او دا لیکچر چې کوم مونږ د پاپولر اپریټینګ سیسټم په نوم باندې ریکارډ کړی دې نه به تاسو کافي زده کړي. اوس ورکړئ اجازه خپل ټیچر انجینیر کلیم الله ته په لوی الله سبحانه وتعالی په امان.